کتون کو تاسو ویډیو وکړل کنه اول خود ټول مخکې د تداوی مچ دا کمی ګوت استا په دې ګیره مبارک کې والے کیږي نو د دینه تا ویډیو ولې کوله بیا تا اپلوډ کړي ولې دا بیا ته خلکو له میسج سره میسج ورکې دا اوس تاسو وکړل کنه په جاپان کې ډیره غټه زلزلہ راغلی دا دا غي ویډیوز به تاسو کتلی چې هغه کورونه دا سيزي راځي ټول کورونه دا سيزي راځي هغه وبک تاسو ګوره هغه دا سيزي راځي ټیک شو تاسو د جاپان د غزلزله ولیدل کنه بیا دلته دا قسم کارونه کیږي او دا زمنګ مخه ترازی بیا موږ سپورټ کو بیا کده دغه ویوز ګوري کده دغه د خلکو ګوري دغه من پسند خلکو ګوري چې سمره خلک راغلي دي سمره خلکو لایک کړي دا سمره خلکو ورته خولي خولي کمنټس کړي دي بیا پای کې شیر شوی سمره دا بیا ور سره دا چې ډېر بل ویوز اغستې دي نو دا کار دا سي دي چې دا مخکې زی پروموټ کیږي او دا ډېر ښه کار دی کنه نو تاسو مخې ته چې دغه شان کمې ویډیو راشي نو هغې له تاسو زور ورکړئ تاسو وایي چې یاره بس شیر کوه او ډز او ډوز بل کار هم نه وي خو د ټولو نه چې کوم پلیت سیز دی کوم غلط سیز دی هغه تاسو خوښوئ که دا زه غلطه ویم نو دا تاسو دا ویډیو وکتله کنه دا ویډیو کوم حد ته رسېدلې ده په جاپان کې زلزله راغله کنه ټیک شو دا یاد ساتئ دا به مولانا بیجدیګر ملا صاحب دا خبره کوله چې په پاکستان باندې افت د نازل کېدو واله دی دا زلزله والله چې په تاسو روانه ده خو ستاسو سره سره موږ هم غر کېږو وی ولې ځکه چې دلته دا کوم ډمتوب تاسو کوئ دا کوم حرامیتوب تاسو کوئ دا کوم خورغوتوب تاسو کوئ هم ستاسو د لاسه به دغه افتونه په موږ هم نازلیږي که نه ستاسو د لاسه به هم دغه آفات په موږ هم راځي که نه موږ خو په بل ځای کې نه خو په دې دنیا کې که نه په دې پاکستان کې وخت تېرو که نه نو که دا زلزله راځي دې سره به روغ چې کوم دي هغه مور سره تباه کیږي نو دا حرامیتوب دا خورغوتوب دا د ځان نه د کنجرتوب وباسئ الله او رسول ته مخامخ شئ او توبه وباسئ اوس هم در سره وخت شته هسې مه دا مسلمانان غر کوئ او مه ځان تباه کوئ ځکه چې د یو څو روپو دپاره د یو څو لایکس دپاره تاسو د پښتنو نوم په شرمونو باندې وشرمو تاسو د پښتنو نه پرتوګ ویستو خو والله که داسې څوک شته چې راپاسي چې ووایي چې وروره دا کار ته ولې کې یا ته چې دا کوم کار کې دا دې ولې کړی دی یا دې کې ثواب راته وښیه څه ثواب میلاویږي یا د دې نه تا ته څه فایده میلاویږي یا دا تا چې کوم شیر کړی دی د خلکو ته پې څه فایده میلاویږي هېڅ هم نشته خو ګوره دلته زموږ چپ پاتې کېدل نه دی دا هم ګوره زموږ دپاره ګوره ډېره لویه غټه دوکه ده نو ګوره چپ به نه پاتې کېږو څوک چې هم دغه شان کارونه کوي غلط هغه راوړئ د دې مخې ته ږدئ د دې خلکو چې وروره دا کار کېږي د دې خلاف شي د دې خلاف ودرېږئ چې دا سیس ختم شي د فحاشي ختمه شي د حرامیتوب خورغوتوب ختم شي دا چلونه خو موږ هم راځي دا خو موږ هم کولی شو نن سبا که تاسو وګورئ د پیرانو ډرامې کېږي ځای په ځای باندې وروره چا سره مایکې بس راغستی او په پیر باندې ورشي او هلته ورسره ډمه ناستئ زه ګورئ دغه هلکانو ته والله که بد ویم دغه هلکان ډېر ښه خلک دی دغه هلکان ډېر د سړي بچي دي وی ولې دغه هلکان ولې د سړي بچي دي تاسو غواړئ دا تاسو غواړئ دا چې یاره مخې ته یو ډرامه راشي یو جینۍ ناستئ د هغه نه یو مایک والا ته پوس وکي او هغوی جګړه واچي خپل منځ کې او هغه یو طرف ته غول خوري او بل بل طرف ته غول خوري نو دا سیز غواړئ تاسو دا زه دغه ملګرو ته والله که زه دوی ته ګناه وکړم دا د دوی ګناه نه ده دا سیز غواړئ ستاسو دا سیز چای ستاسو دی ځکه یې دله دا خلک راوړي او ستاسو مخې ته ږدي یعنې هغه لیونی دی ځي او دغلته په جینۍ باندې ځان په شرمونو شرمی او په هغه پیر باندې ځان په شرمونو شرمی مایک ورسره دی کیمره ورسره ده هغه ته ښه پته ده که زه دا کار وکړم والله که په دې معاشره کې زه بیا ګرځېدیم شم او که ګرځم هم ما ته به خلک په غلطه سترګه باندې ګوري ما ته په پخه سترګه باندې نه ګوري خو زه د دغه هلکانو غلطۍ ته بالکل غلطي نه ویم دغه دې غلطي اړو لکۍ نه دوی ته پته ده چې دوی غواړي ده دا خلک غواړي ده دوی ته پته ده چې یاره دوی دا غواړي ده دوی وایي چې یاره موږ دپاره دغه شان ویډیوز جوړ شي دغه شان ډرامې جوړې شي غواړی ده چې یاره موږ ته دغه شان ډرامې مخې ته راشي او هغه ډرامې چې کومې دی هغه موږ وګورو او ګپې شپې پې ولګو او د یو څه او د بل څه او د بل څه او د بل څه څه مزې ترې واخلو کنځل وکړو حرامیتوب خورغوتوب وکړو نه دا د دوی غلطي نه ده
دا بالکل عمده دي خلق غلطي نه چې کم خلق دا ګوري نو دا دغه لکان بالکل دا غلطي نه ده دوی کدا سیز راوړي نو دا تاسو خو خوي یعنی دا لکان با بل کار شروع کی دا لکان با بل فلټر راوړي بل سیز به شروع کی بل ویډیو پیکج به شروع کی خو قسم ده که تاسو یو ګوري نه ګوري ما ته پته ده چې نه ګوري نو دا حقیقت ته د دې حقیقت نه سترګې ماړوي او ځان کې لک شعور پیدا کوي او بیا د تویما چې الله د طرفه په مونږ باندې فد ناظر کې دوه والا دي قسم دې کو ګوره یو مت ټینګ شي درته صفا ویم یو مت والله کې ټینګ شي زه خو تخپل ځان یې ټینګ نه یم ځکه چې د الله د یو وفات تم زه ټینګ نه یم خو قسم دې ګوره دا غوړز لري نه ده باندې را روان دي د افت بیا به جاړی بیا به مروړی لاسونه بیا به مړه د قسم تاسو به پاغه ورس کې بیا په سجدم پرې وځي الله پاک ته خو بیا دا هیڅ فائدہ نشته فائدہ دار چې مخکې الله پاک ته په سجده پرې وځي او د الله نه معافي وغواړي او الله ته وایي چې خدا ما ماپ کی او خدا ما حج و عمره لبوزی لار شی پکې مکی و مدینه ته د خوندونه والی ظالمانو په دنیا باندې که جنت دې دل غواړي نو مکی و مدینه ته ځان رسوي امید لرم چې زما دا ورکوټه غوندې خبره بس تاسو خوښ شي او دا ډېر ډېر شیر کې جدا ټول مرګرو ته اوسره او رسیدې سره خپل رور ماجد علی صافی لور کې اجازه په لوی الله مسپارم ته الله پامان.